لومړی فلم چې دا زموږ کوم لګو دا غي نوم دی جانان مبارک سنټر دی او الحمرا سلیما دا غي ته مخامخ صحیح شو کر پشارجه کې رولا بازار کې مبارک سنټر ته بالکل مخامخ الحمرا سلیما خمر ګورو نو زه روانه ولا کنه زما بوتان راواله ا بوتان راواله زما زمزم او کنه دې کار لو ورزو جانگیر خان جانی جانگیر جانی دی وی بی راشه کنه او کنه سړی بنه خپه کوي غورې زیبه خا مخاخه ابروس چته یو سکندل امراغله وی جانگیر جان چې په اکسیډنٹ کې او شهید شو دیشیا لمباوی مدا سکار دی خپم شو ما خو خدای خلک خاص جانگیر خان ولې یادی نور خو د دنیا خلک تیر باز خان هم شته دی او نورم ډیر خلک شته دی خو خاص د جانگیر خان ولې یادی د پسه د خلک ولې شوی دی او زه مور پسه شوی ما چې دا څه وجه کیږي جانگیر خان پڑھ کے خوشحال ہے چھے یار زبر ڈیر غٹ سٹار ہے مانو پدی وجہ باندے نو سٹار ہوتے سٹار ہوڑے خلق تھی دنیا خلق سٹار آندی ہو بیا پا سٹار کے دا سے سٹار آندی چھے غنخ کاری پٹ تھی او دا سے مدہ چھے خکاری زگور شول ازے